پنوم ژوندې یم نور مړې یم پنوم ژوندې یم نور مړې یم د یارې غم دې داسې کړې یم د مینې کار ښه په راسته یې کوم د مینې کار ښه په راسته یې کوم د ژوند له کاره ستړی ستړی یم بسم الله الرحمن الرحیم مینهوالو کتونکو السلام علیکم د ادبي ګلونو نه ستاسو ورور ستاسو ملګری انضمام خان یو وارې بیا د یوې نوې مرکې سره راغلی یو د ملازی چوک اوسیدونکی دی چې ډیر ښه لیک کوي نو بالکل چې نوم یې دی خاکسار مومند د زلمی شاعرانو کې شمار دی نو راځئ چې پروګرام کې ورته هرکلی ووایو او السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو هم ډیره مننه چې په دومره مصروفه دور کې د ژوند څو شیبې زمونږ په نوم کې او مونږ ته هم د څه ویلو مقراکه ستاسو کار او زیار ته ډیر په درنه سترګې ګورو ډیره مننه ډیره مننه ستاسو هم کوو چې دومره مصروفیاتو نه لنډ تنګ وخت کې مونږ له وخت راکړو مینهوالو له وخت وویستو نو ستاسو هم یو جهان مننه کوو پروګرام کې به درنه د پښتو ادب د سفر په باره کې پوښتنه کوو چې له خپلې ژبې نه مینهوالو کتونکو ته د ادبي سفر باندې لږه رڼا واچوو په ادبي دنیا کې د خاکسار مومند په نوم باندې څه لږه ډېره پېژندګلي لرم د ملا د پېښور په یو وړوکي غوندې کلي ملازی کې یعنې په سپید سنګ روډ کې کوم راځي په دې کې ژوند کوم د کال 2016 د اخرې اخرې نمې دغه ادبي سفر شروع کړی دی شاعري کوم بس دغه هلې ځلې دي او دا خبرې دي ډیر ښه ده یقینا کلامونو کې هم ستاسو ډیر خوند دی نو بالکل پروګرام کې به راسره غزلې شریکوي نو راځئ چې په شریکه کې کلامونه واورو نو بالکل ارشاد مننه د غزل نه وړاندې برته یو څو شعرونه ووایم چې په هر لار د ژوند ناکام شوم بدنام شوم په هر لار د ژوند ناکام شوم بدنام شوم په محبت کې ښه بدنام شوم بدنام شوم په هر لار د ژوند ناکام شوم بدنام شوم په محبت کې ښه بدنام شوم بدنام شوم په دې خار کې چې نیک نام نه وم بدنام نه وم په دې خار کې چې نیک نام نه وم بدنام نه وم زه په دې خار کې چې نیک نام شوم بدنام شوم چې نیمګړی شان کتاب وم هر چا لوستما چې نیمګړی شان کتاب وم هر چا لوستما چې مستند شوم تمام شوم بدنام شوم او د غزل مطلب ده چې یارا ستا د مینې غم د زړه د پاسه یارا ستا د مینې غم د زړه د پاسه ګرځوم لکه علم د زړه د پاسه تصویرونه د سنم د زړه د پاسه تصویرونه د سنم د زړه د پاسه چې خوب راشي را لګدم د زړه د پاسه ډیره مننه چې هوا ترینه جدا شو نو زخمی شو چې هوا ترینه جدا شو نو زخمی شو گزارو خوړو اتم د زړه د پاسه چې ډیره مننه چې هوا ترینه جدا شو نو زخمی شو گزارو خوړو اتم د زړه د پاسه چې نور د بی وفا یار کلار شي چې نور د بی وفا یار کلار شي نو را چوف کم ولادم د زړه د پاسه ډیره مننه ډیره مننه چې نور د بی وفا یار کلار شي نو را چوف کم ولادم د زړه د پاسه د بڼو غشي هیڅ نه خطا کیږي د بڼو غشي هیڅ نه خطا کیږي گزارونه کوي سم د زړه د پاسه ډیره مننه او یارا ته زما په ټوقه هم خفه شي یارا ته زما په ټوقه هم خفه شي زه دې ستغې سپورې وړم د زړه د پاسه ډیره مننه او ما مکتد چې ما خاکسار ستا هر ستم ته غاړه ایښي ما خاکسار ستا هر ستم ته غاړه ایښي ما زغملې هر ستم د زړه د پاسه ډیره مننه ډیر ښه یقینا ډیره مزه یې وکړه او ډیر ښه غزل و مینهوالو به دې هم خوند اغوستي پروګرام کې به راسره نور هم کلامونه شریکوي نو بالکل غزل راته بل هم شریکوي سمه ده د بل غزل مطلب ده چې د ژوندانه په سپېره دښته وخته د ژوندانه په سپېره دښته وخته لمبو دې زوړ کمه بې وخته وخته څه ارمانونه راله تا خاورې که څه ارمانونه راله تا خاورې که څه ګیله من یمه له بخته وخته څه ارمانونه راله تا خاورې که څه ګیله من یمه له بخته وخته چې مې جانان رانه رخصت اخیسته
چې می جانان رانه رخصت اخیسته د زن کدن په شان دې سخته وخته ډیر دې په تخت د بادشاهی کینول ډیر دې په تخت د بادشاهی کینول ډیر دې گزار کړه لخپل تخته وخته هسی بس زمانه تیر شوی ارمان هسی بس زمانه تیر شوی ارمان خبر دې نه وم له ارزښته وخته زما ځواني شوخی سنگار او خایست زما ځواني شوخی سنگار او خایست تا د خاکسار د سر منخته وخته ډیر ښه ډیره له ډیر مزه وکړه پروګرام کې به درنه نظم هم ریکارډ کړو ځکه چې نظمونه هم تاسو لیکلي دي نو وخت مو ډیر نه اخلم نو بالکل نظم را سره شریک یو آزاد نظم دی خو د هغې نه مخکې دوه شعرونه چې لتانه به دا زړه زما صبریږي ډېر په ګرانه لتانه به دا زړه زما صبریږي ډېر په ګرانه اے د عشق د رنځ بیمار رغیږي ډېر په ګرانه او پردي راوړي نه خپلیږي خلک وایي به خو پردي راوړي نه خپلیږي خلک وایي به خو زه وایم خپلیږي خو خپلیږي ډېر په ګرانه او آزاد نظم دی چې اے څومره ښکلی وخت و اے څومره ښکلی وخت و ته چې وړه وې زه وړوکې وما تا به د کور نه زوړ څادر راواخیست ته به خشاک له چې تلې زه به هم تلم در سره دواړه به کلي نه یو خواته لاړو ما به چې تا ته ویل ته ښه بې غمه کښېنه زه به ښه غټ پن د خشاک وتړم تا به ویل راته نه داسې خو نشي کېدی چې ته خشاک کوې او زه به درته ناسته یمه خپه گپ گپ خپه قلار قلار با دواړو خشاک کولو چې کله پنګ به د خشاک پوره شو ما به تا ته ویل ماته یې په سر که ګرانې تا به ما ته ویل ماته یې په سر که ګرانه ته به په ما خفه کېدې زه به په تا زیرېدم خپه گپ گپ خپه قلار قلار با دواړو خشاک کولو چې کله پنګ به د خشاک پوره شو ما به تا ته ویل ماته یې په سر که ګرانې تا به ما ته ویل ماته یې په سر که ګرانه ته به په ما خفه کېدې زه به په تا زیرېدم تا په خپل ښایسته وړو نازکو لاسو اخر پنګو کې را په سر کو ماته نه د سماج فکر و نه د رواج فکر و له هر څه بې پروا دواړه وښه بې پروا خپه گپ گپ به شو روان دواړه ما به چې پن ستاسو تر کوره راوړو مور به دې ډېرې دعاګانې وکړي نه د سماج فکر و نه د رواج فکر و له هر څه بې پروا دواړه وښه بې پروا خپه گپ گپ به شو روان دواړه ما به چې پن ستاسو تر کوره راوړو مور به دې ډېرې دعاګانې وکړي خو نه پوهېږم په دې خو نه پوهېږم په دې هغه پندونو دعاګانو هم کار ونه کړلو ته له ما لرې لاړې زه له تا لرې لاړم تا ته هم ژوند لوی پنګ دی ما ته هم ژوند لوی پنګ دی خو نه پوهېږم په دې هغه پندونو دعاګانو هم کار ونه کړلو ته له ما لرې لاړې زه له تا لرې لاړم تا ته هم ژوند لوی پنګ دی ما ته هم ژوند لوی پنګ دی نه زه ستا پنډ وړی شم نه ته زما پنډ وړی شې خو د دې باوجود ما ته غمونه راکا زه به یې پنډ کم د خشاک غوندې زه به یې وړمه د خشاک غوندې او دا ځکه چې په تا باندې مې د جهان ټولې خوشحالۍ ګرځو دي د جهان ټولې خوشحالۍ ګرځو دي ډېر ښه مننه کوم پروګرام کې چې دومره سخت وخت لنډ تنګ وخت نه وخت رویستو موږ سره پروګرام کې شرکت وکړو نو یو جهان مننه کوم پروګرام تلو تلو کې به مینوالو ته څه پیغام ورکول غواړئ نو بالکل لنډ غونډه کې پیغام چې مینه وکړي او په مینه باندې خپل ژوند ښایسته کړي او ستاسو هم ډېره مننه چې وخت هم راکړو ډېره مننه پروګرام تلو کې به انشاءالله تر بلې مرکې پورې ماهن زمام ما سره کیمرامین اختشام خان لور کې اجازه دلوي الله په امان